هیوادوالو که چیرې تاسو غواړئ خپل کاروبار پیل کړئ، د کاروبار د پیل لپاره مشورو ته ضرورت لرئ، معلومات ته ضرورت لرئ، موږ تاسو ته وړاندیز کوو چې د افغانستان د وړو او منځنیو تشبثاتو په کنفرانس کې ګډون وکړئ. دا کنفرانس په آنلاین بڼه خپرېږي او موږ هڅه کړې چې تاسو ته مکمل معلومات وړاندې کړو. په دغه کنفرانس کې با تجربه او مسلکي خلک ویناوې لري او حتما تاسو غوږ ورته ونیسئ. که چیرې پوښتنې او سوالونه مو درلود، تاسو کولی شئ چې هم د ویناوالو څخه وپوښتئ. موږ دا برنامه په آنلاین بڼه تاسو ته نشروو، زموږ د فیسبوک پاڼې او همدارنګه د یوټیوب چینل لخوا نشریږي.